बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अफ़ज़ल सलवातिका बिअददि मालूमातिका व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। सूरह अल-क़सस सूरह अल-अन्कबूत अनकबूत माना जोलागे स्पाइडर जोलागे अलग संग च मुंग जिक्र करे थी कि नून सूरत द महज तारुफ त पाए रेफरेंस त पाए अलबत्ता कमनून सूरत की दागी से निस्बत भी सूरत सर नदाना को सहन कबूत आयत नंबर यो सर्विस की दो तरह जिक्र शेव है नबत तारुफ बखातिर उमतगनु अल्लाह रसूलत के कौल रुबनी आयत में रसूलत दा मदनी सूरत मदनी आयत नहीं यानी हिजरत का बाद नाज़िल थी। बाकी सूरत मक्की थे। मौज़ूआत सूरत यानी सब्जेक्ट्स मुसलमानों ने हिम्मत और हौसला और खोल दी कि आजमाइश दजवान लाजिमन नंबर 2 कुफार अल्लाह ताला यो थ्रेट वर्क करे मुंह पल्लक से धमकी वायु अफ्तार या सड़े चाहे यार वर्ग की चिंता कर वार में बोल कमजोर है थ्रेट ज्यादा जुदा से वार नहीं चले वार में कमजोर है वार नहीं के बाद की इत्तला वर्गी से सरकार के नजदे अल्टीमेट रिजल्ट बता रहे न वार नहीं थ्रेट बता रहे जो बड़े उल्टा प्लान हो गया सही न थ्रेट वर्क करे नहीं 10 पल्ला को दौड़ी क्या चीज गई चिरा कमामल मुरवान दे ना कमामल छोड़ो दे ददी पंजाब माने सोच गई सूरत के सवालों ने जवाब ने दी अल साबिक़ पैगंबरानों की सिफ़त के जिक्र दी जो गोरा पैगंबरानों माने सुमर तकलीफ देर शो हो बिल आखिर अगई अल्लाह इमदाद हो काफिरान के खबरदारे वर्गड़े दे कि आजाब की ताखीर को के देशी और राजी बसा मसा और मुसलमानों तो वही कि तकलीफों ने ताव का पाला नाकाबिल बर्दाश्त भी न हिजरत हो गई
بیا هجرت وکړي او پکې دلایل د توحید او د باس بعد الموت. الف لام میم الف لام میم. الف اطلاع، لام لازم او میم مومن. الف تاویل، اطلاع، لام لازم او میم مومن. تو حاصل سے شو کہ اطلاع ورکول لازم دی مومن تا. تعالیٰ ایک خبر چی رضی اللہ تعالیٰ و مومنان سر دی اطلاع ورکول لازم دی چه همت بین دی حوصله بین دی اصلا چه کمپرومائز ہوئی. اطلاع لازم دا مومن دفارا. الف اطلاع، لام لازم او میم مومن. اطلاع لازم دا مومن. خبر ہو اطلاع الف لام میم. اطلاع لازم دا مومن تا. احسب الناس دسا خبر اطلاع دسا خبر خبر ہو دا ورپسی خبر چلا روان. احسب الناس آیا خیال کرے دے خلقو، گمان کرے دے خلقو ایترکو چه دی بپری خودشی ان پدے خبرہ یقولو چه دی وی آمنا منگا ایمان راوڑے چی. بس دیکھ سنا اللہ وی دے خلقو دا خیال دے چه دی ویلی چی لا الہ الا اللہ منگا ایمان راوڑے دے. بس دیکھ سنا ایٹ دی اینڈ آف دی سٹوری دا کوئی لتا داخلہ واپس پائے دا خود یہ سو کرو داخلہ دے واقع غزان تیار ساتھی اپلیکیشن دے ڈاکٹر کو تکلیفوں سے دا کنگا بھی صحیح نکانا بڑے نوباسی خدای بزا تکلیف نرہ ہوئی شکلہ خان صحیح آگا وقت ایمان مضبوط ہو جیسا کہ مضبوط ہو. شکلہ خانہ سے مشکل کاغلے اصلا پدا خیل تنہائی کے شروع واچے کی اسم درتنوئی ہر لحظت ازمان دماغ کی تکہ سرے ذہن مفروض کی ذہن مفروض کی زید درسے چورن ذہن مفروض کی دیا خوش گیا ازادی میں اور نمی دس کو شروع کو نبس پیار اور اقتدا پتہ نرسل بجیے کی نا ابھی اپنے شدیش کا تان بردنا سدر پڑے بدہ پڑے جمال کی دیش کا مجھے پیو کو کیا چوے دیش کو بندی کا خراب دیش میں نہیں رہے ہاں نگران کار آپ میرا روڑ کو سبق ہوئے تک وجہ ہاں خیر دور اسم سبحان کی شو الف لام میم. الف اطلاع، لام لازم، میم مومن. اطلاع لازم دا مومن تا. خبر ورکول لازم مومن تا. تو خبر ہے اور پسی خبر نا اور پسی خبر اللہ روان. احسب الناس آیا خلق دا خیال و گمان کر دے ان یترکو چدئی بپری خودشی ان پدے خبر یقولو چدئی آمنا منگ ایمان راوڑے دے. بس پدی بپری خودشی دا سے چلتا کی دیشی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تویجی زمان اللہ اور پیغمبر دیر زیاد وقت پیغمبر علیہ السلام وقت پر یہ خبر بانے میں سو چکا. حضرت عمر دس لگ ساتھ ویجی یقیناً دیر زیاد وقت بے لگ کے غور ہوگا دیر سے ویجی ضرور ہوئی کہ اللہ اور پیغمبر نے دیر زیاد وقت پیغمبر علیہ السلام ورطوئے فاستحد در المصائب والمشاکل والطماقال تکلیفون تا بیازان تیار ساتا تکلیفون تا بیازان تیار ساتا. یہ منگا اللہ و رسول دیر خوخی
چې خوراک راته ملایي څنګه څه د کړه په پانو بیا موږ ودانې بیا الله تعالی ابتلاء راولينا وقرالا الله تعالی قوت ایمانی پیدا کی ځکه همیشه بل خدای نه سوال کوي چې خدای ابتلاء ما راوړي ځکه ابتلاء ډېر مشکل کار دی هیڅ پته نه لګي چې سړي سره څه کېږي نو راولي ما خدای اکبر دی وجه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تتمنوا لقاء العدو وصلوا الله العافيه چرنده ارزو مکوا یره چې خدای یو د اسلام دشمنان سره د جنگ او مقراولي چې زبیا وخم خلکو پیغمبر اسلام ایت تصویه ونه لا تتمنوا لقاء لا تمنوا ارزو بالکل مکوا چې جنگ پکار دي چې زبیا مران وصلى الله العافيه الله نامشه امن و امان و سلامتی اغواړه ولكن اذا لقيتم فاصبروا but if it happened کراغه پسا پیغمبر اسلام وګورئ بیا چې څنګه مرګي صحیح او بعد وکړه دا کوم خلک چې لکه موږ هم خبرې ډېرې کوي چې راځي په نتیجه دا د ګډې تختی چې بیا یې ګردم ته نشي دی ګرد د دنیا تیز یو ګرد نه تیز دی کله کله دا د موږ مشران چې دا ډېرې خلک څنګه صحیح ده ها دا موږ مشران چې د دې برکل ورته خپل کې دا ګیرونه ولې او سره وړای و سره واکنه به ور سره کنه بنوا او تیار سره به پړا هغه باندې سره ورته او دانه مو دانه ورته او بیا دا روسيان چې راغلل مګې دا اوس دا ورته نه دیم وصل څه ګیری ورته خپل کې نیولې کسان نو خدای دې مونږ باندې ابتلا نه راوړي الف لام میم احسب الناس ان يتركوا يا خلق دا خیال کړي دې چې دوی په پرې خو دې شي ان پدې خبر باندې قولو چې دوی وای آمنا موږ ایمان راوړل دي وهم لا یفتنون دوی باندې آزمائش بنشي کوله دوی دا خیال دي چې بس دوی دا خبره کړي چې ایمان مو راوړل دي کلمه مو ویلې ده نو دا خیال چې اوس په آزمائش نه کیږي دا وای دا خام خیالي ده تفسیر دا خام خیالی ده اگر گویم مسلمانم بلرزم که دانم مشکلات لا الارا اگر گویم مسلمانم بلرزم چی داوان چی مسلمانم ناسی ولرزیگم که دانم مشکلات لا الارا سکت لا الہ الا اللہ مشکلات آیات دی صحیح اگر گویم مسلمانم بلرزم خدانا مشکل علامہ ویڈیو خوشیر ہے کہ پناہ فی اللہ کہتے میں بقا کا راز مضمر ہے کزان کے ورلاس کے مباڑی کزان سے غور یعنی کہتے باڑی بھی ختم شی انہوں میں نہ ختمی نہ کو باڑی چنم میں زندے کا انسان کے ورلاس کے مباڑی نو بیا د خدای محبت کې ځان فنا کا د خدای محبت کې یعنی د خدای مقابله کې هیڅ شي اهمیت ورته اهمیت یوازې سره د الله د دین د پیغمبر د دین دې ته وي فنا فی الله دې ته وي فنا فی الله چې سره دې نتیجه ته ورسې دا کار نه وکړو دا د دین کار دی خو ما ته به سمن بیا سره راوړي او مال به زبر شي زبر جې کوي ورشي مړ وکړي دا چل وشي هغه چل وشي نه یو سره چې دې انجام ورنه تایید بالکل فکر وکړي هغه اینه د بار کار کوم چې کوم الله په خوشاله کوم چې دې ته فنا فی الله درځوي نه کوی چې د فنا فی الله مقام ضرورت دی الا بد بقا بالله مقام ترسي یعنی د بقا مقام دا د فنا نه رسول دی دومره بدن فنا کې دومره بدن څنګه فنا کې با الا باقی پاتې کېږي فنا فی اللہ کہتے میں بقا کا راز مضمر ہے جنہیں مرنا نہیں آتا انہیں جینا نہیں آتا اللہ موئی چالا چا رضان رول چلو لی غیر رضان کی رول چلم دونی اول جوان آغا صوت کی رول شو سوگان بولیش دا خبر اسمی کرے دا سکر ہاں فلسفائی خبر
زموږ شیخ رحمت الله علیه فرمایي چې غیرتمند سړی یو کومه کیو درته اې دا ډېر چې دې کو غنټه کې سر زکه بری اے چلو نکش کی د باندې په اړه چې قیامت راځي څنګه څه کلام صحیح بس الله تعالی ابتلا نه راوړي احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا من یو کانګرسمن نن پرون بیان وکړي ایا کوم مسلمان کانګرسمن چې راغلی دی او دی وایي چې قرآن باندې حلف وکړم هغه باید د امیګریشن لاز سخت وو مسلمانانو باندې پابندي ولګول کني ویډیو پر کې د کانګرس مسلمانانو قبضه کړی او بایبل په ځای باندې قرآن پوښتنه او دا ډېر لوی خطر ده دا اصلي ونی سره دی صحیح ما اول خبره خدا نه چې کڅوک د ملک یعنی کوم ملکی چې هغه ملک سره خیانت کول غواړي او فراډ کول غواړي نه هغه قرآن او بایبل خو په چې خدای ولا قسم ورکړي هغه هغه خیال ساتي چې څو خیانت کوي قسم ته ګوري صحیح یوا نو دا قسم خو صرف دې لپاره چې یو اعتماد ورکړي څو نو ما چې دې اصل ساينټیفیک طریقه دار چې دا د عقیدې بنیاد باندې کیږي نو ما باید دا په اپریسیشن وي چې دا سره هیڅ د خیانت کې نه لري څنګه دغه خدای ځان جواب دی او چې څو پورې انډر ون ګارد دا خدای ځان جواب دی مونږ غواړو بیا هر څه خیانت سره کوي کله چې دا په رجینګ لار ولاو صحیح او مې دغه خبر نه چې په دې قسم ورکولو کې لکه د قرآن او بایبل تذکرہ شته نه قسم خو صرف د خدای په ذات باندې کیږي دا پته چې دا په څو مجرد راوړل چې قرآن لاس کې یا بایبل لاس کې زدی اجازه ته نشه یو شریعت څو نشته نه قسم د کتاب کې نه په قرآن کې قسم د خدای په ذات کې صحیح او دی وشي په پاکستان کې ور الله قسم ورکړي پاکستان سملای والا قسم ورکړي یا هندوستان ته قسم ورکړي الله قرآن نه الله بس لا تجد تصور لا تجد لا تجد معنا الله عظمت اشاره صحیح نقول بیا الفاظ وی اور بدل کې او خبر کوم شو ځکه چې دا قسم په داسې ذات باندې کېږي چې دا متعلق دوه عقیدې خپلوي دا قسم فلسفه دا دوه عقیدو باندې بنا ده یو دا چې دا چا باندې زه قسم کوم ته زما پټ او ښکاره ټول معلوم دي نو دا صفت یوازې اشاره د الله او نمبر 2 چې کله مخالفت وکم د زما په غریب باندې قادر دی نو د هر چا په غریب باندې څوک قادر دی رب الله د دې وجه ته الله نه علاوه په بل لوی سړي له هم قسم وکړه چې محمد رسول الله باندې صلی الله علیه وسلم د محمد رسول الله لوی باندې په خدای مخلوق بل نشته او که سره وي زموږ پیغمبر باندې قسم دا شرک دی زموږ پیغمبر باندې قسم دا څه دی دا شرک دی هغه جهادت د وجبین د موږ ته ټیک مشرک شوی نه استغفر الله تعالی څنګه دا قسم نه اواله قسم یواله بچا کی یواله په الله باندې کیږي نو دغه دعا کیږي پکې یو څو سفلا یو نه فاصله دا څه خبره یعنی هغه چې باندې قسم کیږي چې هغه په پټه وکړه پار باندې خبرې نمبر 2 کو وایلیشن وکم هغه زما په غریب باندې قادر دی دا ډول صفات یواله بچا دا الله دې دا صفات د الله نه علاوه بل هیڅ نه دي نو کبل چې باندې سره قسم وکړي نو دې معنا دا چې دې دا د صفات هغه ثابتای دا د صفات خصوصیات د الله د خدای خاصیت بل چا ورکول دا شرک دی د خدای خاصیت بل چا ورکول دا شرک دی لکه کله څوک وایي زما دې د خپل بچو په سر قسم وشي لکه اصل دی ورته کې الله مکان قسم په مدینه قسم دی په جماعت قسم انا قسم یو په خدای کې بس صحیح د دې کې جهالت دخل دی نه په هاي احسب الناس ويا خلق خيار کړه دې ان يقولوا چې دوی دا وای آمنا چې موږ ایمان راوړې دي دوی په دې پر پدې وهم لا يفتنون حالانکه دوی باندې آزمائش باندې شي کولې الله تعالی وای دا د خدای د قانون خلاف ده د خدای قانون ته وګوره تاریخ وګوره چې چا دا کلمه ویل دا هغه د ټیسټ او د ابتلا نه تیر شي
وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ يَقِينًا موږ امتحان کې کړو کسان ټیسټونه وکړو کسانو باندې آزمائش وکړو کسانو باندې مې تبلیغ چې مخکې دوی نو فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا نو یقینا فیصله با الله تعالی یعنی جدا کوي با الله هغه کسان صدقو چې رښتیا ویلي دي وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ او جدا کوي با الله تعالی پیدل کو اللہ تعالیٰ بغیر ٹیسٹ ہو کہ څوک صادق دی او څوک کاذب دی خو په پریکټیکل دنیا کې جداوالی شي ټیچر ته معلوم دی استاد خپل شاګردانو اهلیت معلوم دی کړي معلوم خو بیا هم ټیسټ دی یا څه ټیسټ دی چې پته ولګي چې سبق یاد کړل شان دی نو الله تعالیٰ د مخلوق ټول معلوم دی دا ټیسټونه په دې لپاره کوي چې ټیسټ په اساس باندې پته ولګي چې دا صادق دی دا کاذب دا رښتونه دي دا دروغجن دي دا مخلص دي دا بل منافق دي صحیح بل دا تکلیفونه سره الله تعالی ته سړی ورنږدې شي تکلیفونه سره الله ته سړی ور حدیث کې د پیغمبر اسلام فرمایي چې الله وایي چې کله اذا احببت عبدا اعالجه بالشدائد زه چې کله چې سره محبت وکم په تکلیفونو باندې دا علاج په تکلیفونو سره وکم دا علاج وکم ټریټمنټ وکم نو دا ټریټمنټ دی سرجری ده دا سرجری ده کله ورته شارټ لګي کله ورته ډریپ ورکړي کله ورته یو ځای کټ کوي صحیح لکه ډاکټر چې کوي او ډاکټر چې کوي یو مریض سره دا مریض بلی شي کدی مریض سره محبت دی مریض سره محبت دا محبت ته چاړه راغلی ټوپړې کوي کله کله پکړ کوي لکه چې ګنګرین کې شي کله یو کار کله بل کار صحیح دا معالجه ده یا سره معالجه الله تعالی وایي اذا احببت عبدا اعالجه بالشدائد چې کله سو خوښم تکلیفونه سره باندې کوم څه تکلیفونه او دې تکلیف سره سړي خدای دې ذریعہ دي ډېر ذریعہ دي نو بس الله تعالی ځکه دې غریب دردي چې دا څه وایي صحیح او دا تکلیف مو کې سړي وایي الله وایي دا الله دې خوند ورکړي خوند وردا نه کوي دا بدنه په تکلیف ده نه د دې بنده د خدای چې خپل نوم او ډېر خوشالي صحیح نو پر حق کې زموږ دې الله یاد نه تکلیف کو مراد سورہ البقرہ بسم الله الرحمن الرحيم دوسوا آیت نمبر 2 ام حسبتم ان تدخلوا الجنة آیات تاسو دا خیال دی ان تدخلوا الجنة تاسو بداخلے گئی جنت تا ولما یاتکم ان بیراغلی ورسیدل تاستا مثل الذین مثل مصیبت و تکلیف دا کسانو خلو من قبلکم چی اغی دیر شوی دی مخکستا سنا سنگ تکلیف اغی کرسی دل
مستم الباساء رسیدلی دویتا الباساء مالی تکلیف دلو کے مشکل مالی تکلیف دلو کے مشکل والضراء بدنی تکلیف مرض دوتی وزلزلوا او دیو شرط ورشو وجلت ورشو حتی یقول الرسول مصیبتون بانے تمرا وجلت ورشو حتی یقول الرسول تردے پوری چی ہوئے پیغمبر والذین آمنوا مخو آکسانو چی پیغمبر سرو متا نصر اللہ چی کل بھئی امداد اللہ خدای وہی تمرا دیر تکلیفونے مورکل چی پیغمبر او دا خاص ملگرو خدای امداد بکل راځي نو خدای وایي چې کله تکلیف دغه حد ته ورسېږي چې انسان چغه کوي الله ورته الا ان نصر الله قریب اوس د امداد نږدې دی نو موږ لا واسطه ته نه رسېږي به وخت اړ شو صحیح یعنی موږ ته ازي در کوم ځان دې کوم په واسطه اوس د خدای راشي او بیا څنګه خدای وایي نو ته نه فقط لوگوں نے وہ غنو بانے ورشا تک تکلیف دیر کا اللہ وی پیغمبر او دا مرګرو هغه دا ټول تکلیفونه برداشت کول چې بالکل د وسط بهر شنو بیا وی مکان رسول الله والله اوس دیر الله اکبر سورہ یوسف آیت نمبر 110 حتی تردے پورے دستے سر سلوچنا امید شو پیغمبران ایمان دقوقل وظنو اوضائیت ان راغی انہو قد کذبو چی یقیناً دوی سرا دیر یعنی دوی تکذیب شوئے جاءهم نصرنا راغی دوی تاغو خمدازنگا یعنی پیغمبر لگیا اور حمد کو تردے پورچا بالکل ناؤمید شدار تکلیف انتہا ہوا کہ دخلقو دی ایمان راولا بالکل ناؤمید شد دار تکلیفنا اللہ تعالی و جاءهم نصرنا بیا وقت زمانگا امداد راغی نو واپس بل سبقتا وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ يَقِينًا فَتَنَّا الَّذِينَ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ يَقِينًا مُنْگَ امتحان کے ٹولے آکسان من قبلیم کے مخیر دوئنا فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ یقیناً معلومی با اللہ تعالیٰ یعنی جدا کئی با کسان صدقو چرشتیائے ویرے دی وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ معلومی با اللہ کسان چی دروجن دی ام حسب الَّذِينَ مدد مسلمانان لکرے جو کہ مسلمانان لے حمد ورکش تکلیفوں بانے بیز رکھے گئی ماں نا امید رکھے گئی ماں ام حسب الَّذِينَ یعملون السیئات بلکہ خیال کیا کسان یعملون السیئات چاہی عمل کرے ناکارا منو ایسبقونا چی دی بزمون نوران دیشی زمون نوران دی مانا یعنی زمون نبخلاص شی یو سرے در نوران دیشی بس مانا دا چی دی گاٹنا ایسبقونا مانا جب دیویل گیٹ رڈاپنی دی بز مانا خلاص شی ساما یقلون دیر ناکار فیصلنا جنادری کمک اللہ نے وقت اخلاصیں گے من کان یرجو لقاء اللہ حقصوک کیا غی عقید ساتے دا اللہ دا ملاقات اللہ دا ملاقات مانا دا مرد نباد دا جوان فإن أجل الله يقينا اگر ٹائم مقرر اللہ لآخر یقینا راتوں کے دے وهو السمیع اللہ تعالیٰ وحید کے دے العلیم عالم دے ومن جاہد اواسو کی مجاہد گئی نو مجاہد مانا striving hard زان تکلیف توڑا دے گئی ہر ملا کی زان تکلیف توڑا دے گئی
वमन जादा सोच मुजाहदा के फइन्नमा नुखतदादा युजाहिदु नफ्से अगर मुजाहदा के न पैदीख पर दपारा he will get the reward. He will get the reward. उनका मुजाहदे सर दे खुदाई ने फायदा उठाने ना नका अल्लाह ताला वही चिन्न अल्लाह यकीना अल्लाह लकनियन बेहाजत दे लकनियन बेनियाब बयान आलमीन द मखलूकात यो जने वो हदीस के राजी पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई लो जमा अन्नास अला अतqa qalb रजुल मा ज़ाद ज़ालिक फी मुल्क अल्लाह शै'a कर दुनिया टोल खलक दुमर दजल पाकान लके दुनिया के यो सड़े चे द टोल मुकाबला की इंतहाई पाक लके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो टोल खलक दाश सालिहान शी लके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर अलैहि ने मा ज़ाद ज़ालिक फी मुल्क अल्लाह शै'a दा खुदा को बादशाही के नूरा इजाफा निशी करे वलो जमाऊ अला अफजर कल्ब रजुल और खुदा टोल दुश्मनों पर एतबार दुमर गंदशी लगे दुनिया गंद तरीन सड़े पे होना अबू जहल माना फसाने का फी मुल्क अल्लाह शै'a ये सारा खुदा को बादशाह के दूर कमी न रखे वमन जादा चाच मुजाहद करेदा फइन्नमा खबरदाना युजाहिदु दे मुजाहद के नफ्से द फायदे पर पार फलनफ्सदा इन अल्लाह यकीना अल्लाह लगनियुन बेनियाब बयान आलमीन द मखलूकात वल्लज़ीना कफाना मनुची मान रावड़े वअमिलु स्सालिहात अमल करे दने कोलन कफरन अनहुम सय्यातिहिम यकीनन मुबरशोद दोइना सय्यातिहिम गुनाहुन दोए वलनजजियन्नहुम अबद के बोल को दोएगा अहसनल्लज़ी बेहतरागा कानू यअमलून चूदुई अमल कोलो ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि उस नौजवाना दा पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बानी ईमान रावड़ो लिहाजा दा अगुई लारानो दा गई म्यांदो अगई दे तकलीफुन तनी कुड़ी पूरा औरस बे वो हल डबोल लुगे वे तेरोले चिदा दिन मोने बदल कर रहे सही नोस मुख्तलिफ ख्यालात बदा हुई ज़हन दा आता छि खुदा सु पदी प्लान मोर वर मंडक मरी यदि कला अल्लाह ताला के ना लहर मोर दबा खपल इकराम वर्के अगर कदा काफिर नहीं हो अलबत्ता द खुदा के हुक्म पर ज़द खबर बे न माने खुदा के हुक्म पर ज़द खबर बे न माने ववस्सैना इंसान मुंगा हुक्म करे दे इंसान ता बे वालिदैन कुल सना हुस्नन द ihsan करो वही जाहदाका अजदीता सरा आर्गुमेंट्स के दलील वही दर सरा झगड़ गई दोस्तों ले तो शरीक बेर दे खबर न पारा कि तमासर शरीक पैदा के माले सलक बे इल्म जिदा दास शे दे जस्तागे बाने इल्म निश्ता फला तो तेओमा मुदा खबर है मुमना दुईदा खबर बा मुदा मसला उलिका चदमोर अपनार इंतहाई खिदमत लाजिम अलबत्ता द खुदा द हुक्म पर जिद दुई खबरा ना नाकाबिल कबूल वो द खुदा द पैगंबर हुक्म नंबर अवल अकीदा न अकीदे को बात पर कोई खबर न मानी नंबर 2 फराइज नंबर 3 वाजिबात और नंबर 4 सुन्नत मुअक्कद नुकदीन खता कई मुदाबे न मनी दीन अलावा द फर्ज किफाया दे मना कई तुम फर्ज किफाया दे मना कई यार द मुस्तहब्बात न मना कई मोर सरे मनो एटिदा देखे कि फर्ज किफाया खतरो न की नूर मुसलमान से अगई गयो की सही से फला सही एहतिकाफ का सैफुल्ला होने की तो बल कस की सही और उस सैफुल्ला के उस पंद्रह
दे उसके परसों तरें दे रमजान के पागी no masan lo kuju así la Ramzan todos defensa de que el secretario way partido Rasman Farmani مؤمنان پر مساجد داس دي لك وبر المؤمن في المسجد كالسمك في الماء والمنافق في المسجد كالطير في القفص منافق مسجد کی داسری لکه مارده چې په کېش پنجره تنگ جسو خلاص ہے و مسلمان په مسجد کی داسری لکه مارده چې ماهیش په مو کې خوشاله غیر ایوان سوال شيء تقول تترنه لانه ما هي اذا خوشاله عشان ما نقول حال بخير نلاقي مال خداي بركات لك بس ما صار قبيلي وما نتاهم شروع كانوا ما صار هذا سبوي سيستم برابر ده اعتقاد سواء شيء ايوه سؤال دائما كنت هذا جماعه الازم لذلك انه طبعا لا عندك شك ولا اجل نجوري دغري زول كان مكتوب خبر فلاني اسمه جوړه نو خوشي ته کوم دي یعنی مقصد توس راتلې نو مثلا ماشومان دی غوښتل پریخو او دا هغه ستام ریسپانسیبিলিټی ده او هغه ټیک کیر کوي ته سبق وای ته اجر ملوي په کوم نمو هغه ته کور کې برابر اجر ملوي کیسه قسم په راځي نو دا قرآن نه مثلا کلام شریعت کې کوم شی ثابت نه ده مونږ زړه سره اضافه ده پیغمبر چاہتے چاہتے ہوئے جو قرآن مائن ناس کے بس ووصینا الانسان ذکر دا رضان مائن ریپلائی کن قرآن ما پیو زنان ٹیلیفون کرتا ویزا غریب ہے مجھے حج تنشن کیا میں شکر ہوں بس ارادہ لیدہ پا ارادہ لی سواب کی وینت داس نشی کیے دے چھ دلتا دا حج قولو کی دا حج پشانی و عمل کو میں سمت سر پیچ دا سے کعبے ماڈل گروپ کو اغینا چاہتے رہے گروپ मैदा का अंदर से तो कारण शैतान पता को देंगे सब ऐसे ववस्सैना الانسان بوالديه मुंगा हुक्म करे इंसान दा वालिदैन सरा हुस्न दे इंसान करो वही जाहदाका अकदा वालिदैन जाहदाका तासरा मुजाहदा के मुजाहदा माना यानी आर्गुमेंट की जैसा जंग की जैसा وصل خبر لپشرک بیت دیر پارا چی ماسر شریف پیدا کیا سے جتا غیبان علم نشتا فلا تتیو مارو دا خبر ممن الی مرجعکم ما تواقس استاسودا فونبئکم خبر مدرکم تاسو ٹولا بما کنتم تعملون پاغامل چتاسو کوئی مجھے پسید بسورتا مخکرات سے سورہ لقمان دیکھو سورہ روم نے سورہ روم پسے سورہ لقمان راسی دا ہزار نمک کے لقمان آیت نمبر 44 ووصینا الانسان منگا حکم کر دے انسان تا بے والدین سرا بے احسان کو ولی حملت وانا غداوان حملت مانا کیری کو گرزو دلر مورد دو ہم پخیٹا او بیا پلاس کی اول خیٹا کردو یو نہ میاشتی او بیا دودری کا پلاس حملت وانا غداوان گرزاو دل مورد دو پر ڈیر و تکلیفونو اس آسان کا خود ہے صحیح وفصالو اپیور کردلو فی عامین فیور کردلو فی عامین وکالو کی موسیٰ اللہ و جمع حکم ورنصر چینش کرلی شکر کا ومان پارا ولی والدے کا والدین اکبرلا الی المسیر قیرا ما توابسی دستاسو وَإِنْ جَاهَدَاكَ اگر دیتا سر جنگ کئی جگہ کئی دلیل وی حلال پدے خبر چی تشریک پیدا کی ما سرا ما لیس لک بی علم آغا چستا پاغیبان علم نستا پلا تتے ہوگا نو دا خبر ممنا
دا خبره ممن وصاحبهما فی الدنیا معروفا او ورسره مصاحبت کوا یعنی مرګتیا کوا فی الدنیا معروفا په دنیا کې خسته طریقې سره یعنی ګور مور خدا ته وایي چې کافر شه دې بت سجده وکړه الله وی دا خبره ممنه خدای معنا دا چې ځان ته ډیسکنیکټ کړه نه اوس به خدمت کوي ایته د غیر ناروا وایي خو ته بیا هم څه بیا به خدمت کوي بس دا خبره به نه معنی صحیح دا خبره به خطا کې راځي خبر به څه خطا کې راځي ذکر ای کو اوسه وخت سره به رشد راځي په تاسو مستقیم مطلب نه یعنی تاسو حکمت سره به خبره خطا کې چې ستاسو خدمت غوښتنه انکار وکړي حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها حضرت اسماء د دې مور ایمان نور اورې وله مدینه منوره ته راځي ملاقات سره پر د دې ملاقات لپاره نو دې خبر راولې چې داخل رشتہ دار او راغلي او تاسو را ملاوي در وړه تاسو ورته ملا نو د اسماء دې کې دا چې مسلمان یم او د امور می کافر ده او دا ملاوي در خو خنی نغذر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ویجی دا سمور میں راغلی دا ما سره ملاوي در وړه مسلمان خونه ده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته نه صرف دا چې ورسره ملاو شه کتاله سے گفٹ راوړی هغه ته والا لوی اکرام ورکا ډیر گفتونه ورته وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا دا خبره بمنا وصاحبهما فی الدنیا معروفا وسره مرګتیا کوا تعلق ساته دنیا کې خسته طریقې سره اوس فالو کې بسو الله تعالی مور پلان په فالو کې مور پلان په خیر کې فالو کې جائز کار کې فالو کې ناجائز کې نه فالو کې واتبع سبیل من اناب الی فالو کوا اتباع کوا دلار د آجا چې څوک ما طرف درا روان دي نیکان خلق فالو کوا ثم الی مرجعکم بیاما توافس استاسونا فانبئکم خبر بدل کرتا تب ما کنتم تعملون پاک عمل جتا سکول واپس سورہ احقاف طرح سے مکہ پنجشتم پارے رنگلے سورت سورہ احقاف آیت نمبر 15 دلتا سوال نسو دلتا 15 نسو وَوَصْوَيْنَا الْإِنسَانَ حُکم کرے دے منگا انسان تا بِوَالِدَيْهِ والدین سا احسان دا احسان کولو حملت امو قرحن کیری کرے دلا فقیدہ کی مورد دکر دولے دلا قرحن دیر پتکلف ووضعتو ابیائی گولے دے قرحن دیر پتکلف یقینا وحمله ابار ولدتو کیری کولدتو وفصالو اپائی ورکولدتا شودے ورکول 30 شارا دیش میاشت دا عمل کرے حتی تردی پوری تا بلغا شدہ لو صلی اللہ تعالی واقعہ ذکر کئی ہے مین یہ جنرل واقعہ جنرل کانسپٹ چکل دیر سے دردے اشدو اغا مضبوطیاو قوت بلتا وبلغا 40 سنہ او بیار سے درے سلویت دکان سے دا عقل مختجی دا عقل مختجی دا قال ندوی رب اوزعنی اور رب زماماتا توفیق راکی ان اشکر نعمتک اللذی جد شکر کم دا نعمت دا آج تا انام کرد ما بانے وغلا والدیا ازما والدین بانے وان عمل صالحا او دا چی عملو کن صالح ترضاو چستاقو کی واصلح لی فی ذریتی اصلاحو بیمار قرض ماولاد کی انی تبتو الیکا ما رجوع کردتا تا و انی من المسلمین و یقینا زد مسلمانان سخین نو اس پتہ ہو لگی دا چی دا اعلی درجی احسان والدین سرا دا دخدای حکم دے
دا اسم ذکر ای دا مور ذکر انا دوار دا دول صيغه دول والديه اما پولیسل چې وای مور دې ډولې مور ساتلې نه او څنګه وایي چې د مور حق دی حدیث کې هم راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو صحابي ته تاسو کوي اي الوالدين احق بالاحسان کوم یو د والدینو زیات د احسان مستحق دی پیغمبر علیه السلام ورته امک مور دی وی ثم من بیا وی امک مور دی وی ثم من بیا وی امک مور دی وی ثم من بیا وی ثم اباکا یا بلار سکر ټول نه کړه دا روزو کړه په دور نه لې دا وړاندې نه کړه کې دی ها لا ته امپلیمنٹ دی صحیح اخر کا سورۃ یوسف نه دی دغه ګور خپل عموما داسې دي چې زموږ د ټول خلکو خلکو یو موټه مو ټول په کې راځي ته یې الله ماشوم دا چې جرب به پلا به نو اوسه یو خدای په کومه په دې مړای ولا په دې کې دا زوی دې آرام کړه چې دا کار نه کړي صحیح او هغه مور هغه غریب ټول شپه په دا وګه چول دا څنګه به یو سس اې له خوب نه ورتي صحیح پلا څه دا دی چې کمر راوالي لړچی بیٹھک وجري ته لړچی موږ ورته وجره وایي مېمان معنا هغه ته لړچی صحیح علامو غریب دا ورته نه چې دې ودیږي نه دا دې فکر کوي او الله تعالی یکدم دا انسپایر کی چې د وخت وګور عجیب کوشش یاره د خیر بل څه پرې کوي بل دامور الله تعالی انسپایر کی ورته سره کې رواني چې د الله تکلیف دی نو بیا قرآن ته وایي نه دي د مونږ اوس خو اصل پر ډاکټران دي هغه خدا سي چې یعنی مور ته پته وایي ماشوم کې ته کوي نه دا شنه چینل دا به درکړه او لږ سوچ وړي او په ګډ راوځي بس دا به خو ورواځي ماشوم په ټیک شو صحیح دا هغه وخت کې بدلونو کې کې په نور د نه چې کار سیګنو ډېر خاصه خو څه ځکه د نه چې سیګنو اثر نه کوي چې بدن ټول د کیمیکل ډک دي ریزسټنس کوي قبلې د کیمیکل نو د تباہ په دا ټول خلک دنه ډک دي ډک پیدا ډک دي ته دنه چې خالی دي نو ابن دنه بالکل بوست لکه دا معمول چې دنه خالی شي مواقف پر سبب والذین آمنوا آکسان چه ایمان راوڑنے وعملوا الصالحات عمل کرے دنی کولا ندخلنهم یقینا من بدوی داخلو فی الصالحین فنیکان خلقو کی انہوں زمانہ سے ندر کہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه اجمعین اللهم ربنا اغفر عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا اغفر عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره وصلى الله على محمد